دلوي او بخونكي الله بنوما عدالات او بسمينة لكوال لكمبوديا لوستونكي طول ما شمان جباره درخت دانش كتابتون جبارونكي محب الرحمن محب عدالات لك كوليشي بسمينة هم لك كوليشي عدالات ورزش كوليشي بسمينة هم ورزش كوليشي عدالت رسم کولیشی بسمینه هم رسم کولیشی عدالت لوست کولیشی بسمینه هم لوست کولیشی هغوی دواره لایق دی پای موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډیر پزره پوره او کلی کتابونه او کیسې لرو تاسو کولی شئ چې د www.ddl.af تلاشئ او دا کیسه هلته ولولی، واوری او دانلود کری.